बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन به مونږه په ویلاسټي باندې بحث کوو چې ویلاسټي څه شی دی. نو ویلاسټي مونږ داسې ډیفاین کولی شو چې یو باډي کله موشن کوي او دا باډي په یونټ ټایم کې څومره ډسپلیسمنټ کور کوي، نو دغه ډسپلیسمنټ چې کله مونږ راوالو په دې ټایم یې ډیوایډ کو دا مونږ سره کوي ویلاسټي راکوي. نو مونږ لیکلی شو ډسپلیسمنٹ covered by a body in unit time is called velocity. د velocity لپاره زموږ سره سمبل څه شی دی؟ v دی. ټیک ده؟ زموږ سره سمبل څه شی دی؟ v. نو موږ لیکلی شو چې velocity is equal to اوس لیکلی شو displacement covered is equal to displacement covered divided by elapsed time. elapsed time مطلب سره چې څومره ټایم تیر شو د دغه ډسپلیسمنټ د کور کولو لپاره چې څومره ټایم ریکوایر دی دغه ټایم ته موږ څه وایو elapsed time. نو زموږ سره به دا راشي وي ډسپلیسمنټ موږ لو په ډیلټا اس باندې مغسته شو او ډیوایډډ بای ډیلټا ټي که څوک یې په ډیلټا آر لیکي هم ټیک دی، یعنې موږ ولیکو لیټ سپوز ډیلټا آر ډیوایډ بای ډیلټا ټي شو. اوس زموږ سره وی به برابر شي ډیلټا اس که موږ ولیکو دا به راشي فاینل ډسپلیسمنټ ماینس انیشیل ډسپلیسمنټ او ډیوایډ بای ټایم به برابر شي فاینل ټایم ماینس انیشیل ټایم. دا ایکویشن نمبر 1 شو. اوس که فرض کې تاسو نه څوک په ګراف باندې غواړي، لیټ سپوز ما ولیکو چې زموږ سره ایکس وائی فلین دی، لیټ سپوز دا ما ولیکو چې دا زموږ سره ایکس وائی فلین دی، پر کې یو باډي زموږ سره دلته په پوینټ A ده او د پوینټ A نه بیا دا لاړه چېرته پوینټ B ته لاړه. لیټ سپوز ما ولیکو چې د R پورې د پوینټ یعنی د A پورې زموږ سره د ډسپلیسمنټ چې دی S1 دی یا R1 هم ورته ویلی شئ او د پوینټ B پورې زما سره د ډسپلیسمنټ څه راغی S2 راغی. ټیک ده؟ نو زموږ سره به ډیلټا اس یا ډسپلیسمنټ به چا برابر شي؟ دا موږ ولو د A نه د B پورې، یعنې دا زما سره ډیلټا اس شو او دا ډیلټا اس به برابر وي که موږ د فاینل ډسپلیسمنټ نه د انیشیل څه کو ماینس کو. فاینل ډسپلیسمنټ اس اف ماینس اس آی به راشي. ټیک ده؟ اوس یو خبره زده کوئ چې زموږ سره ویلاسټي څه شی ده؟ دا ویکټر کوانټیټي ده. څه شی ده؟ ویکټر کوانټیټي ده، یعنی د دې ډایرکشن دی. موږ ولیکو چې د ویکټر کوانټیټي مطلب څه دی؟ ډایرکشن. نو د دې به کم ډایرکشن کم ډایرکشن چې د ډسپلیسمنټ، یعنې موږ لیکلی شو چې په دې کې د ډسپلیسمنټ ډایرکشن د A نه کم سایډ ته دی؟ B سایډ ته دی، یعنې موشن د A نه سټارټ شوی په B اینډ ختم شو، نو دغه ډایرکشن د چا دی؟ دا د ویلاسټي هم دی. ټیک ده؟ اوس په ویلاسټي کې زموږ سره مختلف ټایپس دي. یو ته موږ وایو کانسټنټ ویلاسټي. کانسټنټ ویلاسټي موږ څنګه ډیفاین کوو؟ کله چې یو باډي په سیم ټایم کې سیم ډسپلیسمنټ کور کوي، یعنې موږ ولیکو چې کور سیم ډسپلیسمنټ ان سیم انټرول اف ټایم. ټیک ده؟ ټایم په ایکول ټایمز کې څه کوي؟ ایکول ډسپلیسمنټ کور کوي. نو بیا موږ داسې قسمه ویلاسټي ته څه وایو؟ کانسټنټ ویلاسټي. که د دې ګراف تاسو جوړ کړئ، ټیک ده؟ مثال کے طور پر دا ما واغست چې په دې طرف باندې ما څه شی واغست؟ په دې طرف باندې ما ټایم واغست په سیکنډ کې او په دې طرف به زه څه ولیکم؟ ډسپلیسمنټ په څه کې؟ په میټر کې. لیټ سپوز دا زما سره 5 میټر شو، نو که فرض کیا په یو سیکنډ کې د 5 میټر کور کو دا ده شو، نو په بل سیکنډ کې به هم څه کوي؟ دا 5 میټر کور کوي. په بل کې 3 سیکنډ کې مطلب یو سیکنډ بعد به بیا 5. نو زموږ سره به بالکل دا ګراف داسې راځي. نو دا ګراف به صحیح دا به پیرلیلی ټو چا ده؟ ټایم ایکسس ده. او که تاسو ایس ټي سلوپ والی دلته، نو ایس ټي سلوپ به زموږ سره صحیح زیرو وي، مطلب دا چې ایکسلریشن به زیرو وي. ساري ویلاسټي ایس ټي سلوپ دی زموږ سره
دا بیا وروسته پکې وایو نو زموږ سره اس ټي سلوپ د چا برابر راغی د 0 برابر راغی. دویم دی یونیفارم ویلاسټي. یونیفارم ویلاسټي څه ته وایي چې کله په ویلاسټي کې څه راځي انکریز راځي خو دا انکریز یا ډیکریز چې کوم دی دا صحیح دا ایکولی ان ایکول انټرول اف ټایم موږ بولیو کې چې انکریز به ولیکو یا به څه ولیکو ډیکریز به ولیکو ان ډسپلیسمنټ کورډ ٹھیک ده چې کوم ډسپلیسمنټ کور کېږي دا په څومره ان ایکول انټرول اف ټایم ٹھیک ده. نو بیا داسې قسمه ویلاسټي چې کومه پروډیوس شوه دې ته موږ څه وایو یونیفارم وایو. مثال کے طور پر ما ولیکو چې په 1 سیکنډ کې زموږ سره 2 میټر کور کېږي نو په 2 سیکنډ کې به 4 میټري په 3 سیکنډ کې به زموږ سره 6 میټري اینډ سو آن. نو ګراف به زموږ سره څه دا به لینیري او دا به یو سټریټ لایني او دا به د اوریجن نه پاتې اوس ورته وګورئ داسې لیټ سپوز دا زما سره ټایم شو دا زما سره ډسپلیسمنټ په څه کې شو په میټر کې پر که 1 سیکنډ کې 2 میټر په 2 سیکنډ کې 4 میټر په 3 سیکنډ کې 6 میټر اینډ سو آن. یو پوینټ دا راغی یو دا راغی یو دا راغی نو ګراف به بالکل زموږ سره راځي سټریټ په راځي دا د یونیفارم انکریز دپاره شو او که تاسو ډیکریز هلی بیا به داسې راځي ګراف به بالکل داسې په ښکته راځي ټھیک ده. نو دا انکریزینګ دی او دا ډیکریزینګ دی ٹھیک ده. بل زموږ سره 3 نمبر انسټنټینیس سپیډ. انسټنټینیس سپیډ موږ څنګه ډیفاین کوو ویلاسټي چې په یو خاص ټایم باندې د باډي کومه ویلاسټي ده دغه ویلاسټي ته موږ څه وایو انسټنټینیس ورته وایو. ویلاسټي at any instant of time is called instantaneous. اوس وګورئ نو دا موږ په وی باندې دلته به ورته په سبسکرپټ کې INS ولیکو لیمټ به ولوالو لیمټ دا به راشي ډیلټا اس ډیوایډ بای ډیلټا ټي خو ډیلټا ټي ټینس ټو 0 ګوره دا ټایم به دومره کمي چې دا به 0 ته اپروچ کوي 0 به نه مطلب 0.01 0.001 اینڈ سو آن ٹھیک ده. نو ټایم به زموږ سره بالکل څه ته اپروچ کوي 0 ته. څلورم ټایپ په دې کې زموږ سره دی ایوریج ویلاسټي. ایوریج ویلاسټي څه ته وایي چې زموږ سره څومره ډسپلیسمنټ کور شوی دی دا په ټوټل ټایم باندې ډیوایډ کړو ٹھیک ده. مثال کے طور پر ما ولیکو زموږ سره ټوټل ډسپلیسمنټ دا دی ٹھیک ده. نو موږ ولیکو چې ایوریج ویلاسټي به برابر شي د هغې دپاره دا سیمبل دی ټوټل ډسپلیسمنټ ډیوایډ بای ټوټل ټایم ټیکن. مطلب یو گاڑی لیټ سپوز ما ولیکو چې د پېښور نه اسلام آباد ته ځي ټوټل ډسپلیسمنټ هغې 100 میټر کور کړو ټیک ده. ما ولیکې چې ټوټل ډسپلیسمنټ څومره شو زما سره پر که 100 کیلومیټر شو هسې زه فرض ځالم ټیک ده او دا ما راواغستو پر که دی په 2 اور کې کور کړه نو زموږ سره به د ایوریج ویلاسټي صحیح زموږ سره 50 کیلومیټر پر اور به ټیک ده. ډایرکشن پکې مالته ونه ډایرکشن به یې خامخا. اوس ایوریج ویلاسټي موږ ته دا ښایي که ورکه دا ګاډی په لاره ولاړ دی سټاپ شوی دی هم ایوریج دغه 50 کیلومیټر دی او که روان دی یو ځای کې سپیډ اپ شوی دی سلو ډاون شوی دی نو ایوریج موږ ته اوور آل ویلیو ښایي. نو دغه اوور آل ویلیو د ختمولو لپاره بیا انسټنټینیس چې په یو خاص ټایم به د باډي کومه ویلاسټي مثال کے طور پر ما ولیکه که نه لیټ سپوز یو ډایګرام حال همداسې یې چې برکه دې ځای نه دا را روان شوی داسې یې دا خو ټوټل ډسپلیسمنټ شو دا ټوټل ډسپلیسمنټ چې تاسو راوالی اس او په ټوټل ټایم نه ډیوایډ کړي دا تاسو له ایوریج درکوي خو موږ ګورو چې په دې پوینټ به دلته څه ویلاسټي په بي پوینټ به کم ویلاسټي په سی پوینټ به څه ویلاسټي او په ډي پوینټ نو په دې خاص ټایم چې تاسو کومه ویلاسټي معلوموي دې ته موږ څه وایو انسټنټینیس ویلاسټي ورته وایو ټیک ده. اوس دې کې یوه خبره کوي د یونیفارم ویلاسټي موږ خبره کوو نو که فرض که زموږ سره د یو باډي ایوریج ویلاسټي او یونیفارم ویلاسټي ایکول شي ٹھیک ده نو د باډي ویلاسټي بیا زموږ څه صحیح دا به یونیفارم ویلاسټي ادروایز بیا به صحیح که نه برابریږي نو بیا به نان یونیفارمي یعنی ما ولیکه چې وی ایوریج دا برابر نه د چا د وی انسټنټینیس برابر رانشي
دې مطلب سره دا زموږ سره نان یونیفارم ویلاسټي شوه یا به زموږ سره صحیح یو ته وایو ویریبل ویلاسټي څه به ورته وایو ویریبل ویلاسټي به ورته وایو. اوس وګورئ بل دا دی چې ویلاسټي زموږ سره ویکټر دی ٹھیک ده نو دا پازیټیو هم کیدی شي او دا نیگیټیو هم کیدی شي او دا زموږ سره ایون زیرو هم کیدی شي. مثال کے طور پر لیٹ سپوز ما یو سرکولر ټریک واغه زه په دې ځای کې جوړ کړم لیٹ سپوز دا باډي د پوینټ A نه چېرته لاړه پوینټ B ته لاړه نو پر که دا ډایرکشن ما پازیټیو واسطه ډسپلیسمنټ پازیټیو ویلاسټي پازیټیو او که پر که د C سایډ ته لاړه نو زموږ سره به ډسپلیسمنټ صحیح نیگیټیو او که پر که د A پوینټ نه لاړه B پوینټ ته او د B نه واپس څه ته راله A ته ډسپلیسمنټ زیرو شو ویلاسټي به زیرو شي. او آخري خبره موږ د دې وکړو د یونټ نو دا برابر یې ډسپلیسمنټ ډیوایډډ بای ټایم نو د ډسپلیسمنټ یونټ دی زموږ سره میټر او د ټایم دی سیکنډ میټر پر سیکنډ یا د لیکلی شم میټر سیکنډ به پورته لاړ شي پاور به شي -1 یا نو زه ویلی شم چې میټر سیکنډ انورس